په چمن سرحدي ښار کې بند پاته په سلګونو افغانانو نن د اتوار په ورځ د سهار وختي څخه په احتجاج لاس پورې کوي او د چمن او سپین بولدک ترمنځ لویه لاره باندې د پاکستاني سرحدي ملیشا ځواکونو د مرکز و مخته راغونډ سول او دغه لویه لاره یې بنده کړل چې په دغه مهال پاکستاني عسکرو ورباندې وشکې بیونکي ګازونه هم استعمال کړل او هوایي ډزې وکړې چې دغه راپارېدلي افغانان منتشر کړي په دغه مهال دواړه طرفو پر یو بل باندې د کاڼو وارونه هم کول د اخرني معلوماتو پورې څه قسمه مرګ ژوبله مخته نه وه راغلې په چمن سرحدي ښار کې بند پاته دغه افغانانو کې شامل صوفي محمدین وایي چې کوشنیان یې په سپین بولدک ری کې دي خو دی دلته بند پاته دی اوس مجبوره دی پر پوله ور وځغلي او افغانستان ته واوړي بچیان مې هلته ریګ کې دي موږ څه به وکړو ځان خو نو قرباني کړو داسې قرباني پر بېدي پاټ خدای خو زه لارې لکې بچیان مې هلته دي زه دلته بندې شم زما پای سي نه خو خور لرو نه شی لرو نو څه وکړو موږ دا زګدا یو شتم سپې مې کې دلته بندې یم خدای که زه بچیان مې هلته دي څه به مالداري مې درلو هغه هلته برباد شو دا خواست کاختي دي خدای روته وګوره ته دا علاقه دلر یو بل ځوان امان الله وایي په سخت یخ کې د شنه اسمان لاندې کوشنیان زنانې شپې سبا کولو باندې مجبور دي ځکه چې دوی نن په احتجاج لاس پورې کوي لکه ورور د دواړو حکومتو دغه چې موږ ته دا دروازه خلاصه کړي موږ ټول مسافر دلته انتظار مریضان دي په ولا چې مریضان دي دا دي اوس مې هم دوایي وشان راخیستې دي د مریض دپاره ور وړم یې نو دا چې موږ د یو مریض دپاره دلته به ته په زرو زرو کسانو تعداد ته په دوی کې به نور مریضان وي نور مشکلاتونه به نه لري خو هر څه لري وروره دا زموږ مجبوري ده شل شپې چې څوک یا په هوټل کې تېروي یا پر سړک تېروي یا په مچت کې تېروي نو خامخا به هغه سړی هم کلیې ته ورځي هم به دروازې ته ورځي هم به ور وراچي هم به د ډبرو سره مخامخ شي دا هر څه سره مخامخ شي موږ خپل ځان قرباني ته تیار کړی دي تیارم یو د چمن او سپین بولدک تر مابین پوله شل ورځې مخکې افغان طالبانو بنده کړې وه او پر پاکستاني چارواکو باندې د چمن پر پوله د اوښتو په مهال د افغانانو سره د بد وضعیت کولو تورونه ولګول خو پاکستاني چارواکو د افغان طالبانو دغه تورونه منلو څخه انکار کړی دی خو د نن ورځې احتجاج کوونکو سره هم پاکستاني لویس چارواکو یو مشر جاګیر خان خبرې وکړې او دوی ته وویل چې د پاکستان لخوا د افغان طالبانو سره پر پوله دغه بند پاته افغانانو په مخ عرضي پوله خلاصولو خبرې روانې دي ډیر ژر به دغه افغانان خپل وطن ته استانه کړي خو د رپورټ ثبت کولو تر وخته پورې دغه افغانان په چمن کې ایسار وو او افغانستان ته نو پرېښول شوي نعمت الله سرحدي وی وی ډیوا چمن